إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل احترام حضرت الاستاذ مولانا عبد الحلیم صاحب دامت برکاتهم، حضرات علماء کرام او ډیرو محترم مسلمانانو ورونو، د ټولو نه اول خو د حضرت الاستاذ ډیره شکریہ ادا کوم چې په دې حالت ضعف کې هغوی زما غم شریکولو دپاره تشریف آوري وکړه. یو خوا خدا ما دپاره ډېر د تسلي باعث دی او سعادت دی، خو بل جانب ته په دې ضعف کې د هغوی راتلل ما دپاره یو ګونه ذهني کوفت هم شو. خو دا زمونږ سلف او زمونږ مشران دا په خپله هم ډېر لوی خلق دی، خو د دوی تربیت د داسې لویو خلکو د نظارت لاندې شوی دی چې دا هغه اشخاص دي یضرب بهم المثل چې د دوی مثال ورکولی شي. حضرت الشیخ دامت برکاتهم په موجوده عصر کې دا د هغه اکابرو څخه دی د چا تربیت علمي او د چا د تزکیه تربیت کې حضرت شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه کړی دی. ډېرو محترم ورونو، لکه څنګه چې زما معمول دی چې د ماښام مانځه نه بعد یو څو منټه چې دلته یم نو یو څو منټه خبره کوم، چونکې حضرت الاستاد موس کو نو ما د سابق صاحب نه اجازت واغسته او سابق صاحب راته اجازت راکړ. حضرت شیخ القرآن مولانا عبدالحادی صاحب رحمت الله علیه هغه په دې آیت کې فرمایل قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، چې او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دې خلکو ته ووایه چا چې د عیسی علیه الصلاۃ والسلام نه ابن الله جوړ کړی دی او بندګي کوي، نو ورته ووایه که د مهربان خدای دپاره د بچي څه تصور وی او بچی او زوی وی نو دا خو تاسو ته معلومه ده چې زه په عابدینو کې د ټولو نه اول نمبر یم، نو بیا به د هغه دا بندګي ستاسو نه وړاندې ما کوله ځکه چې هغه به زما سابق صاحب و.
نو شیخ صاحب رحمت الله علیه فرمایل وی دی آیت نه معلوم چې سابق قدر واجب دی او تاسو معلومه ده چې د تفسیر چې ملګرو چاپ کړ د پښتو والا تفسیر کشف الرحمن نو په یوسفزۍ ژبه کې د قرآن کریم ترجمه نه وه نو زما شیخ او مربي حضرت مولانا شمس الحدیث صاحب نور الله مرقده هغه راته حکم وکړ وی زمونږ په دې ژبه کې د قرآن ترجمه نشته نو وی دا ته وکړه نو ما وی چې زه وکړم وی او نو ته ځکه وکړه د هغوی د وینا مطابق چې ستا قرآن سره تعلق دی او لګاو دی نو مې چې تاسو دعا وکړئ نو دعا وکړو نو چې هغه ترجمه یې مکمل کړه نو مولانا مفتی رضا الحق صاحب تشریف راوړو دلته زه راغلی وم نو هغه وایي چې زه خبر شوم چې ترجمه مکمل شوې ده ما اورېدې نو وایي چې دا خو د والد صاحب حکم و اوس وی زما درخواست دی چې یو مختصر تفسیر پې ولیکلی شي په دې یوسفزۍ ژبه کې نو ما ورته ویل جي ته ما زما سابقه کوي نو بیا مې ورته دا آیت ذکر کړ نو ویې وی دا خو د باباجي نه ما هم اورېدلی خو زما نه هېر شوی نو وی دا ستا وینا سره خبر راته رایاده شوه نو ما د سابق احترام هم واجب دی او حکم هم منل لازم دی وی نه چې زه حکم نه کوم درخواست دی نو ما ستا طرف نه به درخواست کوي خو زما په نس باندې دا حکم دی نو بعد نبی سابق صاحب اجازت راکړم دا حضرت شیخ اجازت دی دا آیتونه مولوي صاحب هلته تلاوت کړل نو زما ذهن کې راغله چې بس دې باندې به خبره وکړم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه یقینا هغه خلق چې دوی یو ځل ووایي چې زمونږ رب الله دی نو دا یو ځل خو مونږ مخکې ویلي دي په عالم ارواح کې واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم الست بربكم قالوا بلى د متکلمینو پکې دوه مذهب دي نو څه عجیبه مسله ده په دې کن فیکون کې او په دې میثاق ازل کې اشاعره وایي چې دا تعبیر د لفظ مراد نه دی یعنی خدای کلمه د کن نه ده ویلې خو زمونږ د پوهېدو دپاره داسې ووایي چې دا وخت نه غواړي خو چې زما اراده وشي نو مخلوقات په وجود کې راشي صحیح ابو منصور ماتوریدی رحمه الله وایي چې کلمه د کونې ویلې ده نو زما پکې مذهب خوښ دی اوس مې تاسو دپاره یو کتاب په عربي کې اردو کې لیکلی دی نو عربي والا دی علم الکلام تاریخه و ارتقاء او په اردو کې هم دی علم کلام کی تاریخ و ارتقاء نو امام بزدوی پکې ډېر عجیبه خبره کړې ده هغه وایي زما تحقیق دا دی چې دا هم تعبیر دی او هم دا لفظ مراد دی نو ما یې دا رده خبره ښه ده چې دا شاعره او د ماتوریدیو جګړه یې ختمه کړې ده نو په هر تقدیر اوس دې ځای الستو بربکم چې دا خبره الله کړې وه او کنه دا تصور د انسان په ذهن کې پیدا کړو بیا د متکلمینو دوه مذهب دي نو یو طبقه وایي چې دا کلمې ویلې ده چې الستو بربکم نو موږ ټول ووایو بلا او دویمه طبقه وایي چې دا تعبیر دی چې الله تعالی په فطرت کې دا واچو چې ربوبیت تسلیم کوي ټول تسلیم کو نو دا ربوبیت چې تسلیم کو یا کلمه دی وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا اگر گوئی ہم مسلمانم بلغزم کہ دانم مشکلات لا الہ را تو فارسی دا سالک وہی
چې کدا وایم چې مسلمان یم نو لرزه را باندې تاری کېږي. ځکه دا ماته د لا اله الا الله تقاضې کہ دانا مشکلات لا الہ را د لا الہ الا اللہ مشکلات ما معلوم تھی. لیکن علامہ وی کہ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن معذرت سره حضرت شیخ ناس دے تاب تر خدمات طبیعت آزاد دے حضرت شیخ تا پیشگی معذرت کہ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور دغه الله اکبر دلته مونږ جمعات کې وایو او مجاهد په میدان جهاد کې وایي. نو زماسته استاد الله اکبر باندې سکون د ناراضي او د مجاهد په الله اکبر باندې د کفر ایوان کې لرزه راشي. دغه الله اکبر دې مونږ دلته وایو او تاسو ټي وي باندې ګورئ د فلسطین مجاهدین چې هغه خپل شهدا د ملبین راوباسي دا هغه سره الله اکبر ویني. په مغرب کې خلق د اسلام مطالعه شروع کړه چې دا کوم شی دی چې داخله کې دوره مضبوط کړي چې مړي راوباسي خو ورسره د الله اکبر ناره لګي. نو محترم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه. وهب ابن منبه دی لوی صادق دی او صوفی دی او متکلم هم دی او محدث هم دی. نو وهب ابن منبه نه شاگردانو تپوسو وی الیست کلمت لا اله الا الله مفتاح الجنه؟ دا کلمت لا اله الا الله د جنت کنجی نه ده؟ ناغه په او نا جواب ورنکه د لویو خلقو حوصله ډېره لوی په او نا جواب ورنکه بلکې جواب داسې انداز سره ورکړه چې حکیمانه انداز سره هغه په خبره پوه شو. نو وی فرمایي چې ما من مفتاح الا وله اسنان. تاسو داسې چابي او کنجي کتلې چې د میخ په شان نه درنده په ګلابي غاښ پکې نه د هر چابي او کنجي په سر کې غاښ وي. نو وی دا غمیخ دې ته غاښونه لګول دي. هغه ورته ما اسنان واجي غاښونه سړي ویل اعمال الصالحه د اعمال صالحه او د غاښونه ورته ولګوه دا بیا د جنت درنده کولاوي. اکني نو دغه په دروازې ته به ولاړې نه به درنده کولاویږي او نه به دروازه نه بوته شي. نو بس فرشتو به نیولې واپس به بل ګرم ځای ته بوتلې چې دا ته ډسټربنس پیدا کړي. موږ ورته او ساوند پولوشن ته شور کې نو بهر د دې حق نه کوس تاسو خدمت کې چې ان الذين قالوا ربنا الله دا خبر هغه ځای والا همون ته یاد نه ده. علماء را تر یاد امام سیوطي او حدیث ته خلق کړی د خصائص په دې مصحفه کې دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د هغه میثاق ازل د تذکیر لپاره الله 1,30,000 انبیا را لېږلي. یعنی د دې انبیاو د دې کار او وظیفه سوا چې مونږ ته دا رایات کې چې ملګری تا ګورل ته خبره منلې ده. د قانون په ژبه کې مونږ ورته وو چې دا معاهده دا پکټ دا اکارډ او دا عهد دا د کاونټر ساين کړی دی. دو طریقه چې معاهده کوي نو یو کس په یو طرف ته دسخط کوي او بل کس لیفټ او رائټ دا دسخط. اوس د دنیا په هر یو قانون کې دغه څه کاغذ چې لیکلی نو دې ته وایي بایندینګ پکټ چې دا لازم او واجب عهد او معاهده دې تقیدې نشي. او که یو فریق ته وتقی نو بل فریق ته حق کې عدالت ته لاړ شي او عدالت به اکارډنګلی فیصله ستا خلاف ورکړي. تا دسخط ولې کړی دی؟ نو مونږ هلته الله سره دسخط کړی ته زمونږ رب او مستعبد یو. او نه صرف دا چې مونږ هلته دا خبره ورسره منلې ده بلکې هره ورځ څو وارې د دې تکرار کوو ورته چې ایاک نعبد و ایاک نستعین. عین بادال عبادت هم د دې نه دی عبدیت هم د دې نه دی. یعنی ته اقرار کې چې مونږ ستا عبادت کوو خدا اقرار هم کې چې الله زه ستا عبدیت منم. نو چې روزانه مونږ دا خبره بیا بیا تازه کوو روزانه تازه خواهی داشتن گرد ابهای سینه را گاهه گاهه بازخواهی قصه باری نرا.
نو دغه شی مونږ باندې الله تعالی ژوندی ساتي چې ګوره خبره دې یاد نه شي. ارشاد مولوي صاحب تاسو ته چې ما په تفسیر کې نو ما به تاسو ته توت لاندې خبره یاد ده توت لاندې خبره نو ما دا توت لاندې خبره ده دا ته مولوي صاحب یاد د توت لاندې خبره یاد ده او تاسو ته مې مزاح ورته کړو تفسیر کې مې یو سړی هغه د خپل باغ نه هندوانې وشو کولې بخره باندې بار کړي روان بادشاہ وقت د ښکار نه راوته ګرمي وه تږی شوی اوبه ورسره نه وي نو د ونې لاندې ولاړو او داسې څڼکېده. اوس چې دا هندوانو والا یې وکته ورته ویې لکه دا څه دي وې دا هندوانې دي نو وې ما باندې یو خرڅه کړه تږی نو هغه ورته یې خرڅوم نه وې دی ته به ته څه کوې وې دا بادشاه له وړم هغه ورته بادشاه له څه نه وړې نو وې بادشاه له دې دپاره وړم چې که خوشحاله شه نو د بادشاه مزاج خو داسې نازکي په لږ شي خوشحالېږي په لږ شي باندې سړی بیا پانسای ته رسوي نو وایي که خوشحاله شه نو څه لوی انعام به راله راکړي نیستي به مې وشلېږي هندوانې خو به زیات نه زیات د 2 روپیو د 5 روپو به وي هغه به 500 یا 500 راکړي نو نیستي به مې نو بادشاه خو غوسه و چې دی په ما هندوانه نه خرڅوي او دې حرص اخیستلی چې هلته به لوی انعام میلاو شي نو ورته ویې که هندوانې دې یوړې او دا انعام یې در نه کړ نو د شروع کړه دنیا نه وله تر کړوسی پورې راورسېد ویې د ده په هغه داسې او داسې او داسې او داسې اوس بادشاه غریب خو تږی و ویې چې اوس هلته وو ځان ورسو چېرته اوبو ته نو په اس ورسور شو او منډه یې کړه ورسېده دربان ته وي یو سړی راځي خر ورسره د هندوانې راوړي نو یې ګوره هغه ایستاره تفتیش هم مه کوه باډي ریسرچ هم مه کوه بار ولا هم نه کوه بس بغه سره خر یې رادرنه کړه نو چې سړی ورسېد صادق صاحب سره د خر یې وردننه کړه اوس دی چې مخامخ ګوري دا رینجرز ولاړ دي دا پولیس ولاړ دی دا بله دسته ولاړه سپیشل برانچ ولاړ دی 111 ولاړ دی بادشاه چاپېره خو ډېر مضبوط حصار وي بادشاه یې ته حکم کړی تاسو په سایډ ودرېږئ چې دا خر راشي نو خر صاحب تشریف راوړه نو اوس د خر والا مالک چې سړي ته وکتل چې په تخت ناست دا پلار کاکا دی توت لاندې چې ولاړو ده ته خو ما دنیا نه راواخلې تر کړوه صاحب مې ټول ورته کفر غروی چې دی به اوس ما سره څه کوي خو بس نازک مزاج شاه تابع سکون نه دار خو بس وړاندې به مې اوس نو ورته مې ویل لکه څه دي وایي چې هندوانې دي وایي دا دې څه له راوړي دي نو اوس خبره خو بدلوله نه شوه نو وایي چې که ته خوشحاله شې څه انعام دې راله راکړي چې نیستي مې غوسه شي نو هغه ورته ویې که در مې نه کړ نو ورته بیا خو د توت لاندې خبره ده نو مقصد دا دی چې هغه ټول کنځل چې 15 منټې ورته کړي او په یو منټ کې ورته بیا تکرار کړل صحیح مونږ عربي کې ورته وو احسان او انګریزي کې ورته وو ډو صحیح او د قانون په ژبه کې ورته وو اس اس یعنې هغه توت لاندې چې کومه خبره الف نه یې پورې هغه بیا زموږ په دې علاقه کې یو کاکا و هغه ډېر ښه سړی نو چا چې ورته کنځلې منځلې وکړې ډېر هغه جواب نه ورکړ دغسې خاموش نو چې کنځلې مې ورته وکړې او هغه سړی به ستړی شو نو ته به ورته ډېر په آرام ووې وې دا ماته چې دې څه ووې دا ټول ستا دپاره دا مې تا ته سره د سوده واپس کړ نو عرض مې کول ستاسو خدمت کې چې اوس هغه خبره خو مونږ ته یاده نه ده یاده خو دا پیغمبران علیهم الصلاة والسلام راته راغلل نو دوی راته ویل توت لاندې خبره یاده کړه لږ په ذهن باندې زور واچوه الستو بربکم قالوا بلا محترم ورونو نو مونږ کلمه وویل ووایه الحمدلله نو کلمه چې مو وویله نو دا صرف کلمه نه ده دا صرف کلمه نه ده د دې تقاضي چې دا ژوند به د اول نه تر آخره پورې د کلمې په رنګ کې رنګ کې نو د کلمې په رنګ کې به څنګه رنګ کې د عقایدو نه راواخلي اخلاقیاتو نه بعد اعمال او د اعمالو نه بعد مسئولیات نو دا د ژوند څلور شعبې دي په دې کې به د دې کلمې رنګ پیدا کړي
اسانه به درته ووایم. تاسو کې علما حضرات ناست امامان هم دي پکې ډېر نکاحونه هم خلکو له تړئ که نه تړئ له زور سره نو تاسو چې نکاح تړئ نو د زنانه نه د جنۍ نه ایجاب واخلئ نو بیا ایجاب هلک ته پیش کړئ چې دا فلانی چې د فلاني لور ده او په دې نامه شریکه بله لور نشته په بدله دومره مهر کې په نکاح صحیح شرعي محمدي سره تا د دې دوه ګواهانو په حضور قبوله کړې ده نو هغه وایي قبوله کړې مې ده. خبره خلاصه مبارک شي مبارک شي. اوس چې قبول یې کړه نو سبا او بیبي صاحبه وایي غوښه نشته او غوړي نشته او نه وریجې پکار دي او زما کپړې پکار دي واده را روان دي یعنی ډیمانډ روزانه تاسو ته دغه ډیمانډ کېږي او تاسو منډې ووایي روزانه دغه ډیمانډ کېږي نو اوس که دغه هلک مسجد ته را منډه کړه او امام صاحب ته وایي چې امام صاحب تا زما نکاح تړلی تا ته یاد دی او ګوله ولې مې نه دی یاد ګوره تا نکاح کې څه کړي وایي ما تا ته د ښځې ایجاب پیش وی ما څه ویلي چې څه مې قبول کړي دي نو یې دا وایي چې دا ښځه مې قبوله کړه وی پکې د غوړو ذکر و د وریجو و پکې د کپړو پکې و د سپلو پکې و د کالو پکې و نو هغه ورته وایي نه دا خو پکې نه و نو یا خو دا غواړي نو امام صاحب ورته وایي خدای دې پار کړه چې دا یو او دې کړي دي دا ټول د هغې بچي دي اوس به ورته ځان ټینګې نو لا اله الا الله دا د نکاح او دی او تاسو کړی دی نو چې کړی مو دی نو اوس به د دې بچو ته ځان ټینګوئ نو ان الذین قالوا ربنا الله اوس دغه بچو ته ځان ټینګول دې ته وایي استقامت چې حالات چې څنګه هم وي مونږ په یو بل مصیبت باندې اخته یو دلته زموږ یو ملګری ډېر ښه سړی دی ما ته ویل قاضي صاحب دا تسخیر څنګه کېږي نو ما ورته دا خو د خدای کار دی وسخر لکم السماوات والارض وسخر لکم الشمس والقمر دائمين وسخر لكم الانهار واتاكم من كل ما سالتموه وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها ان الانسان لظلوم كفار ما تسخير خو الله کړی دی ما ته ویل نه انسان څنګه تسخیر کولی شي ځان ته نو ما ورته زما خبره باندې پوه نه شوم ما په خبره باندې پوه نه شوم ویدي چې دا خلک مسخر شي او بل چې څه ستا ضرورت دي چې هغه یې راچلوي نو ما ورته ویل تا ته زما چا ویلي چې دا د دې دهر شیخ جنید دی ما ته ویل چې تا ته خلک مسخر دي ما انا لله و انا خلک خدای ته مسخر نه دي دا ما ته مسخر کړل شیخ صاحب رحمت الله علیه ته مې ویل مایدي ده په بعضې خلک هغه وخت موږ په دا سیاست کې او شیخ صاحب موږ په طالبانو شیخ صاحب قومي اسمبلی ته ولاړ نو ما ورته ویلي بعضې خلک دا خبره نه مني ویې ملګري موږ خپل کار کوو بعضې خلک خو خدای هم نه مني څوک هغه ورته هم پرېږدو او بعضې خلک رسول الله هم نه مني نو هغه سره څوک هغه ورته هم پرېږدو نو یې خلک بې نه مني احمد تو عاشقې به مشیخت تو راچکا دیوانه باش سلسله شد شد نکړو نه شد وی مونږ خو د خدای دیوانهګان یو خدای والا خبره به ورته کوو نو بیا یو ډېر عجیبه خبره وکړه ما تاسو ته څو وارې کړې وم ده وی ملګري که خلک زمونږ دپاره خپل خرطوب نه پرېږدي مونږ د خلکو دپاره خپل سړیتوب نشو پرېښودی ځان سره یاد چې خلک زمونږ دپاره خپل خرطوب نه پرېږدي نو مونږ د خلکو دپاره خپل سړیتوب نه نو بهر ته ډېر عرض مې کوس تاسو خدمت کې وی تسخیر نو ما ورته ویل ملګري څوک ما په دې تسخیر مسخیر باندې نه پوهېږم اوس خو بلا ډېر دوکانونه دي که نشته او که نه څوک وایي وایي دا وظیفه ده او څوک وایي دا تعبید دی او څوک او الله تعالی دې رحم وکړي کمیسونه کچ کول دي څه دي او کمیسونه کچ کول دي او په څنګه انداز باندې کچ کوي په مور دي په خور دي په لور باندې دي سحر شوی دی یا آسیب دی وایي کمیس یې راوړه خو چې کومې اغوستې وي او بیا یې وینځلې لاندې د پښتنو ستر او پرده خو دومره قوي وو چې د دوی زنانه به د زنانو جامې په داسې تار نه اچولې چې د پردي نارینه پې په نظر ولګي دا څومره د بېغیرتۍ خبره چې هله کمیس راوړه زه هغه کمیس کچ کوم صحیح اوس زنانو باندې خو مختلف احوال وي نو که د هغه احوالو اثار دي نه کمیس به ونه وړي او ما ورته ویل اوس د دې دوکاندارانو د دې خو یو مقابله شروع ده او په مقابله کې خو سړی بیا حدود او لیمټ نه مني نو ما یو پکې داسې مخکې چې کمیس په ټول غواړي ما له پرتوګ راوړه د خدای خاطر ورته یو خو دې نه ځان خلاص کړي
دا یو عذاب دی. الله تعالی زموږ په حالت باندې رحم. محترم ورونو، نو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. نو موږ باندې مصیبت سره تسخیر پسې اخته او موږ باندې مصیبت سره کرامت غواړو. شیخ جلیل رحمت الله علیه هغه فرمایي چې کن طالبا للاستقامه ولا تكن طالبا للكرامه. ته چې مسلمان استقامت طلب کوا، کرامت مه طلب کوا. او هغه مثال ډېر عجیب ورته خپل یو مرید ته تپوس وکړ، وایي چې په دې خبره پوه نه شوم. ورته وایي دا کرامت د استقامت لور ده. دا کرامت د استقامت لور ده. نو وایي چې لور غواړي نو لومبې خپل کرامت سره د استقامت سره واده کوي. نو وایي د استقامت سره واده وکړه لور به دې وشي. نو وایي که دا استقامت نه واده کوي نو څه کوي؟ ته لور راړې که څه کوي؟ نو مونږ وایو چې نه مونږ واده نه کوو، استقامت نه کوو، کرامت راکړي. كن طالبا للاستقامة ولا تكن طالبا للكرامة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. چې چا ووایي چې زمونږ رب الله دی او بیا یې د ژوند په هره شعبه کې د استقامت مظاهره وکړه. او استقامت څه ته وایي؟ محترم ورونو، حضرت عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مصر ته ورولېږه او د هغه د حکمران چیلنج کړ. نو درې خبرې ورته وکړې. یوه خبرې ورته دا وکړه، هغه ورته پیغام را لېږلی چې ما ته خپل پروګرام وایي موږ نه غواړئ، پیسې غواړئ، څه لپاره راغلي؟ حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه ورته خط ولیکه، قاصد ورته ولېږه، وایي ستا لپاره موږ سره درې خبرې دي، یا خو اسلام راوړه کلمه ووایه نو زمونږ رورې چې څه زمونږ دپاره دي هغه تا دپاره دي، او وی که دا نه نو ذمه قبوله که اسلامي ریاست ته ټیکس ورکوه نو ستا د جان مال او د عزت آبرو ایون ستا د دین حفاظت هم زمونږ ذمه داري ده. او وی که دا نه نو درېیم شی دی چې بس جنګ ته تیار شه. نو هغه خپل یو قاصد راولېږه او خط یې وله ورکړ. حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه ته یې ولیکل، وی دا درې خبرې خو تا کړي دي، څلورم څه آپشن شته؟ دا درې یو طرف ته که څلورم څه آپشن وي در سره مونږ به په هغې باندې. حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه قصدا هغه قاصد وله ځان سره 3 شپې 3 ورځې ایثار کړ. نو په بادشاه خو یو دا نفسیاتي دباو راغی چې دا څومره زورور خلک دی چې زما قاصد ایثار کړی دی. حضرت عمرو بن العاص په دې بنیاد نه چې د قاصد بې احترامي کوله، وایي چې دا قاصد مونږ کې یو 3 شپې ورځې پاتې شي چې زمونږ مطالعه مشاهده وکړي چې خبر یې ورسي واپس. نو دا قاصد چې واپس لاړو نو هغه خپل حکمران ته تپوس وکړ، وی دا څنګه خلک دی؟ نو ده ورته ډېره عجیبه خبره وکړه، وی دا داسې عجیبه خلک دی چې الموت احب الیهم من الحیات. دی ته مرګ د ژوند نه زیات محبوب دی. خلک وی ژوند لټوي چې ژوندی پاتې شم، دی وی مرګ پسې ګرځي. ځکه مسلمان میدان جهاد کې څه وایي چې کامیاب شم که کامیاب نه شم قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين. نو وی دی مرګ لټوي. او ورته دویمه خبره وکړه، وی جلوسهم على التراب، دی وی په ځمکه ناست دي، په کوشن او په صوفو نه دي ناست، جلوسهم على التراب، دی وی په خاورو باندې کښېني. او درېیمه خبره یې ورته وکړه، وی لا یعرف سیدهم من عبیدهم واميرهم من وديعهم. دی چې کله ناست دي نو پکې دا امتیاز نشي کولی چې مالک کوم یو دی او مرعی کوم یو دی او امیر کوم یو دی او عام رعیت کوم یو دی. د مساوات دغه تصور دی پکې. او ورته وی چې کله وخت د منځ راشي اذا جاء عليهم وقت الصلاه لا يتخلف منها احد، نو یو کس هم د مونځ نه وروسته نه پاتې کېږي. وی یغسلون اطرافهم، او دی چې مونځ ځي نو خپل اعضا وینځي، خپل اعضا. هغې بادشاه وی دی سره جنګ کول هسې ځان تباه کول دي. نو ورته یې مونږ ذمه قبلوو، دې ته وایي استقامت. حالانکه بادشاه د لوی قوت مالک و، خو دا اصحاب استقامت د هغه خلکو چې واضح پیغام ور ورکړي چې موږ سره د دې نه علاوه بله خبره نشته. نو عرض مې کو چې ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا، چې بیا د استقامت مظاهره وکړي، تتنزل علیهم الملائکه. نو تتنزلو
تاسو وایي چې مضارع په حال کې حقیقت ده که استقبال کې؟ دوه مذهبه دي پکې، دوه مذهبه دي بلکې درې دي سابق صاحب وایي. یو دا چې په حال کې حقیقت ده، استقبال کې مجاز ده. دویمه دا چې استقبال کې حقیقت ده، حال کې مجاز ده. دریم مذهب پکې دا ده چې مشترکه ده. صحیح؟ او زما پکې څلورم مذهب دی. زه همیشه په یو بل مذهب روان یم. صحیح؟ تاسو کتلي د قرآن کې په یو طرف صحیح نو تا ته مې وایي دا زموږ صدري خبره ده، دا ځان سره ولیکه. خو ما ورته تایید ایسته دی مولوي صاحب، نو ما تا ته ووایي ما ورپسې ایت زموږ تایید کې را روان دی. نو تایید به وشو که ونه شو؟ مفتي صاحب صاحب بالکل به وشو. نو بهر تقدیر هل مې ستاسو خدمت کې دا کو چې تتنزل علیهم الملائکه، نو اوس دې ځای دا مضارع تتنزل علیهم الملائکه دا د حال په معنی ده چې دای باندې د فرشتو ته نزول شروع وي. حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه دې ته وایي علاقه د ملائکو د ملائکه اعلی یو رجل متقی سره، نو دا یو مسلسل علاقه ده او کنیکشن ده. تتنزل علیه فرشتي ورسره هغه ور پیغام را لېږي، سیګنل ورته ورکوي. څه وایي ورته؟ الله تخافوا. نو ما تاسو ته مسئله مقدر راوباسئ چې الله تخافوا فی الدنیا ولا تحزنوا فی الاخره، چې تاسو باندې په دنیا کې خوف نی، داسې ارباب استقامت چې یو طرف ته ټوله دنیا یې بل طرف ته دی یوازې، د ده په زړه کې خوف نه راځي. نو الله تخافوا فی الدنیا ولا تحزنوا فی الاخره وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. اوس مولوي صاحبان تاسو مانه لوی مولایان دي، زموږ مولایان طالب دي، زموږ مولایان طالب شیخ صاحب رحمت الله علیه ته یو ځل وی ما یې تاسو شاګرد راشي نو ما تاسو چې تعارف کوئ نو تاسو وایي دا زموږ ملګری دی، دا زموږ ملګری دلته دوره حدیث کې زموږ ملګری وایي دوره تفسیر ما یې تاسو شاګرد دا غواړي چې تاسو ووایي چې دا زما شاګرد دی، دا غزان د پاره افتخار ګڼي. نو شیخ صاحب رحمت الله علیه ډېره قیمتي خبره وکړه، ما ته یې ملګري اخلاقیات ډېر کمزوري شوي دي. نو یې که زه ووایم چې دا زما شاګرد دی هغه باور دي، هغه وایي نه ما نه ده نه هېڅ نه دي ویلي، نو یې زما به څه عزت پاتې شي؟ نو یې که دی دا افتخار ګڼي دی د خلکو ته وایي دا زما استاد دی، که زه ولې خلکو ته وایم دا زما شاګرد دی؟ خبره ځای کې راغله؟ یعنې دی د خلکو ته وایي دا زما استاد دی، زه ولې خلکو ته وایم دا زما شاګرد دی؟ صحیح. او بیا ما ته وایي ملګریه وی دا شاګرد چې سړی کوي که دې کې استکبار راشي چې اوس زه ډېر لوی سړی یم دومره شاګردان لرم. د دې وجې زموږ د اکابر او اسلاف که د دوی په مخ باندې دوی تعریف کې دوی خفه کېږي، صحیح، نو موږ یا د داسې دوی شخصیت د اساتذو ذکر کوو یا د تلاميذو ذکر کوو، ډایرکټ د هغوی ذکر نه کوو، ځکه چې موږ ته د مزاج معلوم دي او د دوی عظمت په دې کې دی چې موږ ورته وایو دا د فلاني صاحب په تربیت کې پاتې دی یا فلانې دومره لوی علما د دوی نه استفاده کړې ده. خبره مې ځای کړه، خبره مې کړه. دا ګوره د اسلام خبرې یا ساتئ، دې سره سړي کې سړیتوب راځي. تاسو قرآن کې یو لفظ وایي رشد، څه وایي؟ نو عموما مفسرین هدایت نو بیا هدایت ولې خدای کوي؟ ما ورته رشد اصل کې هدایت نه دی. ولقد اتینا ابراهیم رشده من قبل وكنا به عالمین. انګریزي کې ورته مونږ میچورټي وو چې دا سړی لکه مونږ دا د وخت مخکې مشر شوی دی، یعنی عقلمند دی دوره. لقد اتینا ابراهیم دته ما دومره کامل عقلي اپروچ ورکړی دی، د پیغمبرانو مخکې ورته الله تعالی ورکړ. او بیا یو مسله ځان سره یاد وساتئ، هغه دا چې نبوت دا امر اکتسابي دی که امر وهابي دی؟ جزاکم الله، امر وهابي دی. د مرزا غلام احمد قادیاني لعین د په خپل کتابونو کې ځای په ځای لیکلي دي چې نبوت امر اکتسابي دی. نو یو سړی چې په محنت باندې ځان کې اهلیت پیدا کړي نو خدای ورته نبوت ورکړي. نو ما ورته ویل دغه د دې بې غیرته سړي د ټول نه لوی خباثت دی چې بل دا حالانکې یو لفظ مې رشته اکتسابي دی. نو بس ځان له دروازه کولاو کړی چې اوس هغه مقام ته ورسېدل، اوس ماته نبي ووایي، اوس ماته نبي ووایي. نو دعوه یې وکړه، که ویې نه کړه نو حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه الله شاه صاحب رحمت الله علیه هغه به د مسله باندې عوام په ډېر عجیب انداز او په آسان انداز باندې پوهېدل. د قادیاني تحقق به کو وی اودو نو یې خوب کې مې جهاني مرزا غلام احمد قادیاني وکتل. نو ما ورته چې مرزا وی ها وی ما چې ته پیغمبر وی او د نبی وی ما ستا نبوت باندې سابقینو څه بشارت نبوت وی سورې صف کې حضرت عیسی ته ما بشارت ورکړې
ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد، چې زه بشارت ورکوونکی په یو رسول چې ما نه رسول به راځي د هغه نامه احمد ده. نو ما ورته ته خو احمد دی، ته خو غلام احمد دی. غلام احمد دی. وینا د اصل کې احمد یم، دا زما غلام اضافي دی. دا زما غلام اضافي دی. نو شاه صاحب رحمت الله علیه ورته وی زما هم د عطا اضافي دی، زما اصل نوم الله دی. او زما د په خدای قسم چې تا مو د غیر ما پیغمبر نه دی. اوس دا هغه خبرې وي چې د عوامو په ذهن کې ډېر په اسانه راتلي. اسان راتلي که نه راتلي؟ بالکل سر په اسانه باندې راتلي. بهر تقدیر عرض مې ستاسو خدمت کې دا کو چې ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. واستخافوا کې ما تاسو ته مقدر راوباسي لا تخافوا په دنیا چې دنیا کې به باندې خوف دی، ولا تحزنوا في الاخره. نو تاسو کوم مفسرین وګورئ نه دی لیکلي. بیا صدري خبره ده، بیا صدري خبره ده. نو ما چې صدري خبره مونږ وکړو وروسته ورپسې تایید را روان نحن اولیاؤکم فی الحیاة الدنیا وفي الاخره. صحیح، نحن اولیاؤکم فی الحیاة الدنیا، نو خوف نه به موږ ساتو، وفي الاخره نو د حزن نه به موږ ساتو. ولکم فیها ما تشتهي انفسکم ولکم فیها ما تدعون. یو اشتها ده، یو ادعا ده. ادعا کې طلب دی، اشتها کې طلب لفظا نشته، نه طبیعتا شته. اشتها خو څه ده چې طبیعتا پکې طلب شته، خو لفظا پکې نشته چې ګینې تا ورته یو پیاله چای راوړه. نه اشتها پیدا شو چای ته. نو الله تعالی فرمایل چې په دې جنت کې زموږ په دې کلي کې یو بابا ونه ماته ویل قاسم صاحب ما نن مې ما ستا بیان واورېد، نو که تا بیان کو انو زه ناستم ورته ناستم ورته. بعضې خلک نیکان خلک دي. زه چې په شاه منصور ته بیان ته لاړم مفتي جواد صاحب لاړم، نو شاه منصور ته یو بیان لاړم چې جمعې شپه به وه او جمعې شپه باندې چېرته بیان و او بیا به سهار به مې دا معمول و چې شیخین سره وکړم. حضرت مولانا فضل الله صاحب رحمت الله علیه او حضرت مولانا شمس الله صاحب رحمت الله علیه، نو مشر شیخ صاحب مولانا فضل الله صاحب سره یو ورځ لاړم. نو ما ته وی فضل الله مایجي وی تا چې بیګا بیان کو نو ما په هر کټه چول او ستا ټول بیان به اورېدا. ها ان وی باچا ته مې سهار وی شمس الله صاحب ته به سوي نو وی باچا ته مې سهار وی چې دا فضل الله بیګا بیان کو دا ټول مال راځي خو د پښانه ویل نشم. بیمار دی چې باچا ګوره دا ټولې خبرې ماته راځي خو د پښانې ویل نشم. په پاکان نیکان خلکو نیکې نیکې خبرې وکولې. نو بهر تقدیر عرض وکړو تاسو خدمت کې چې ولکم فیها ما تشتهي انفسکم ولکم فیها ما تدعون. تاسو دپاره فيها ما تشتهي ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون. اجتهاد هذا ما تفتو غوري دی خو غوري ستا چې کله اشتها پیدا شي نو ستا د بدن شعار اوسي. صحیح، تاسو کو نفسیاتو باندې د نفسیاتو مطالعه وکړه. د نفسیاتو په مطالعه کې دا دي چې دی خو ګوره چې ستا چانه نفرت کیږي، نفرت کیږي نو هغه بنده چې ته ویني نو ستا کراهت پیدا کیږي په ذهن کې. بلکې انسان خو پرېږده، حیوان هم حیوان هغه که دې وډبو او ودې وهه او د هغه تا نه نفرت پیدا شه نو هغه به هر وخت تا ته به داسې سترګو ولې په داسې ځکه هغه ستا بوی محسوسوي. ستا د بدن نه د هغه نفرت بوی راوځي هغه محسوسوي. نو چې هغه محسوسوي که هغه در باندې وخت راغلی به که ویی نو په ښکر دی وایي او که خر وي نو په لته دی وایي. صحیح شو. بلکې خر خو بیا ډېر خطرناک شی دی. دې وجې مشران وایي د خر نه به نه مخکې ځي او نه به وروستو ځي. زه که ورپسې وروستو روان یې او لته یې ووهله غلط ځای دلته به لته وخوري. صحیح، که مخکې ترې روان یې او چک یې ووهله هغه هم غلط ځای دی. صحیح، بندې طبیب ته هم نشي کولی چې دا چل دی پکې. نازیزانو عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چې ولکم فیها ما تشتهي انفسکم اشتها دا به لا غوښتې نه یو اټومیټک سیستم دی هلته په جنت کې. حکمای اسلام وایي. څوک وایي؟ حکمای اسلام. حکمای اسلام اگر چې بعضې حکمای اسلام باندې هغې باندې متکلمینو فتوا هم لګولې ده
سبحان متکلم علامه جبینی، شیخ شهاب الدین مقتول، ابن جریر طبری، دا علامه جبینی هغه هم قتل شو. شیخ شهاب الدین خو مقتول د دې وجه شو، څومره لوی عالم دی. صحیح. ابن جریر طبری هغه خو لاړ انډرګراوند شو، چې اړو چاته پته نه و چې چېرته ورک شو، ځکه چې خلک ورپسې وایي دا مرتد شوی دی، ملحد دی. زه دې وجې نه ځکه له ملګرو ته وایم د عوامو وړاندې علمي خبرې مه کوه، ځکه په سر یې تېر شي. څه وشي؟ په سر یې. او ما د مولیانو مخکې فلسفیانه خبرې مه کوه، یعنې کفر او فتوا نه ابن جریر باندې فتوا ولګو نه هغه چېرته ورک شو، او چېرته ورک شو چېرته یعنې په ګمنامۍ کې هلته او په تاریخ کې دي چې شاګردانو یې قبر جوړ کړ، دا قبر دفن یې وکړ، نو ورباندې اوبه را پرېښودې. څه وکړ؟ ځکه چې مخالفینو دومره نفرت ډیولپ کړو د هغه خلاف، وایي که هغوی ته د قبر پته ولګېږي قبر نه راوباسي سوځوي یې، نو ولې په قبر باندې اوبه ورپرېښ. ما په د علم کلام تاریخ او ارتقا کې دا ټولې خبرې لیکلي دي. سابق صاحب دا را روان دی انشاءالله، بدله مشي روان دی. دا زه اوس والدین مې وفات شو، تاسو ټول له د خدای ډېر لوی خیر درکړي. زما غم سپک شو، ځکه څه چې را روان شوم نو په ذهن کې مې یو شی و چې باید زه به کلي ته لاړم، نو والدې سره به کېناستم، هغې به راته ډېرې دعاګانې کولې، بلکې ما به هلته نه ټلیفون وکړو، نه بیا غوږونو به درن شوي وه، نو اورېدل به نه، نو ما به ورته په تېز اواز وایي مای بیبي ته څه وکړې؟ وایي یا خانه زه دې عمر کې څه کولی شم، خو وایي مونځ وکړم، بیا تلاوت وکړم، بیا تاسو ټولو ته دعاګانې، ما ته پکې ما نه یادې، ځکه چې ما زه د سترګو نه پناه یم. وایي خانه ته خو پرېږده چې څوک مې هم لیدلي دي، نو هغوی راته رایاد شي، زه پکې هغه هم یادوم، وایي زه پکې هغه هم یادوم. او وایي دا تاسو چې کوم خلک راتلل تا به یې نومونه اخیستل، وایي ګوره خدای راته هغوی رایې کړي، زه پکې هغوی یاد کړم، هغوی له دعاګانې وکړم. نو ما وایي چې یا الله اوس خو د دعاګانو مرکز ختم شو، نو ما یې که زه دا فوکس کوم، دا که فوکس دا تعزیت اوس وفات چې شوی دی، نو دا خو د خدای قضا ده. صحیح. اوس د خدای په قضا زموږ رضا پکار ده که نه؟ نو چې دا تعزیت له مونږ راځو او هغه غمزده خاندان ته غمزده بنده ته وایو یاره چې ډېر خفه شو پلانې، نو دې پته خو ولګېده چې دا رضا بالقضا نه ده. خبره مو ذهن کې راله؟ خو تعزیت سنت ده که سنت نه؟ نو حکمت یې څه دی؟ حکمت یې دا دی چې دا غمزده سړی دی ګوره د فوکس کېدو ته او ارتکاز ته مه پرېږده، ورسره ځئ راځئ او 3 ورځو کې دا فطرت چینج کېږي. صحیح. په انګریزي کې وایي چې ټایم از د بیسټ هیلر، وخت بهترین شافي دی، یعنې دې وخت تېرېدو سره په خپله سړی شفایاب شي. نو دا 3 ورځې نبي علیه الصلاة والسلام وایي چې ورځئ ورته، څوک به وایي چې الله تعالی دې ستا مور وبخي، الله تعالی ستا پلار وبخي، هر څوک چې وفات شوي او خدای تاسو له صبر درکړي. اصل نورې خبرې څنګه راغلی، څه وخت راورسېدې، کوم سفر څنګه وشو، ټکټ څنګه به علاوه شو، فلان فلان. نو د دې هغه کوم خلیه چې ده، کوم خلیه چې غم هټ کړې ده، نو غم واړه خلیه چې وي نو هغه لږ ارام وکړي، ځکه که هغه نیغ په نیغه باندې 24/7 یعنې 30 ګنټې هغه لګیا دغه کوي، یو 30 ګنټې بعد یې سړی لیونی کېږي، د غم د وجه سړی لیونی کېږي، رزسټنس ختمېږي. نو نبي علیه الصلاة والسلام او شریعت اسلامي مونږ سره دا احسان وکړو تعزیت له ورځئ چې دا سړی لیونتوب نه خلاص شي، هسې نه که لیونی شي، یو لیونی څوک نه شي سنبالولی، دا خو روزه نه چا څوک مړوي، نو دا دومره لیوني شي نو بیا به ورسره څه کوئ. نو اوس ما وایي چې خدای، ځکه چې په جهاد کې سړی ځان له ناست دي، نو او تاسو ته پته ده چې د پلار او د زوی خو یو داسې رشته ده چې دوی خو یې ورسره ډېر آزاد نه که نه، هغه بچی خو راسره و، خو هغه غلی ناست و. نو ما یا الله که داسې فوکس کوم نو دا خو به زه لیونی شم. نو کتاب مې ځان سره راغستی و، یو مفتي صاحب هغه کمپوز کړی دی دغه علم کلام والا، نو هغه مې ځان سره راغستی نو دی چې کتاب کمپوز کړي هلته یې راوړېږي، بعضې راوړېږي، زه ته وغواړم دا راوړ دا کتاب لږ اهم دی چې تصحیح وکړم. نو هغه یې رالېږلو، نو بس دا خو تقریبا یو 32 غنټې سفر دی، او نو بس په دا جهاز کې چې دا لیکل هم کوم نو په دا جهاز کې کوم، ځکه هسې خو وخت راته ډېر کمتر میلاوېږي، نو چې سفر کوم نو خو یا ویده کېږم په جهاز کې او یا بیا لګیا یم لیکل کوم. هم جوړه هغه تصحیح مې شروع کړه، نو ده ته مې ویل عبادالله ته ما دوبۍ کې چې بیا کله جهاز را ختم نو کتاب تصحیح شوی نو ما هم تاله راوړلی. صحیح. نو دغه په ذهن کې نو دې وجې ولکم فیها ما تشتهي انفسکم چې اشتها هلته حکمای اسلام وایي چې د ذهن په ستایش کله اشتها پیدا شي هلته یو شعار راوځي، او هغه شعار چې راشي نو متعلقه نعمت لکه چای. نو ما تاسو ته وایي زموږ د لیکلي یو مشر خدای دې وبخي، نو ما ته وایي قاضي صاحب ما وایي بیان مې اورېده، نو وایي تا د جنت د نعمتو ذکر کول، نو وایي دې جنت کې به چای وي.
نو ما ورته بابا ولي کني نو بیا زما په طبيعت ونه لګي چې څه په کني زما په طبيعت ونه لګي نو بار تر دې عرض وکړو چې دلته بستا تقاضا پیدا شي الته په یو اتوماتیک طریقې سره حکما اسلام وای پیاله بار رواني جه تاسو په دې ټرین کې سفر کړل کړه ته ها نو په ډاکټر کې سفر کې نو د شپې چې دا ټرین سهار وختي دا سند علاقې ته ورورسي نو هلته د هاکران راوخي یو چای ګرم چای صحیح او څوک پکې وایي انډه ګرم صحیح او کړ نو ګور ستاره ذهن نه به شعار راوځي او انډه ګرم به مخکې راغلی او شعار به راوځي چای ګرم نو ولکم فیها ما تشتهی بلا طلبه یعنی طلب داعیه خو به وي داخلي خو لا به تر اوسه ایکسپرس کړي نه تعبیر به ولکم فیها ما تدعون او کله په خولې باندې وایي یاره که چای پکار ده ولکم فیها ما تشتهیان الله تعالی دې تاسو سره ډېر احسان وکړي خدای دې تاسو له ډېر زیات خیر درکړي د حضرت الشیخ رحمه الله راتلو باندې یقینا چې دومره مې طبیعت خوشحاله شم چې زما هغه ستاسو راتلو سره سپک شو چې شیخ صاحب دامت برکاتهم هغوی تشریف اوري وکړه نو بس هغه مې داسې سپک شو دې وجې مې لږ تاسو سره وخاندلم او دوه درې مزاح مې ورته وکړه ځکه زما خو مزاج دا دی هغه تاسو سره ملګری یو مولوي صاحب دلته د افغانستان نه هغه ما ته وایي قاضي صاحب د ختم پر وایي قاضي صاحب ما ها وایي ما په دې درس کې تفسیر کې وی 276 لطیفې لیکلي دي رجسټر کې ما خدای دې خوار کړه نو ته تفسیر دې لیکه کته دغه لیکلي لطیفې او ما ګوره که دا چاپ کړي نو ګټر ما نوم ته ونه لیکي ځکه خو به د سیاق سبا کې نه قطع شي نه خلک وایي چې دا کامیډین ده که دا بولا دی نو بهر ته دیر په بیان کې خو زه وایم لطیفه وایم نو ځکه هغه لطیفې هغې سره وضاحت د مسلې وشي نو الله تعالی تاسو له ډېر لوی خیر درکړي او تاسو زما د والدې احترام کړی خدای دې تاسو په دنیا هم محترم کړي او الله تعالی تاسو په آخرت هم محترم کړي او د حضرت الشیخ د هغوی خیر الله تعالی مونږ باندې تا ډېر قایمه دایمه ساتي حضرت الشیخ ته به درخواست کوم چې هغوی زما والدې ته او تاسو ټولو ته دعا وکړي اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى وبارك وسلم اللهم اغفرها وارحمها ولا تعذبها وبرد مرجعها ونور قبرها وامح سيئاتها وارفع درجاتها بأعلى علمها لا يرضي مرضى على علين مقام مسبوع حضرت الله پاک صبر جمیل مسبوع مور په خپل باندې نعمت دی د الله پاک کله به شی بهر ته ځي په کور کې په هېڅ باندې پرېوځي دعاګانې ورته کوي دا په حقیقت مور د دعا یو ځای دی چې مور هغه شي دا پاسې د دعا ځای لاړو الله دې مونات ته صبر جمیل نسبه وګرځوي مور ته دې الله پاک اعلی مقام نسبه وګرځوي حکم کسان چې راغلي دي الله پاک دې تبارک قدم من اجر نصیب وکړي الله تبارک وتعالى دې دې راتلو کې هغې ته اجر نصیب وکړي مولا ته بشکمت اجر نصیب وکړي الله تبارک وتعالى دې ټول مجلس څوک باندې راغلي ټول مې شاد ژوندی الله دې ژوندی کړي شاد ژوندی نه وي الله دې په هغې باندې آبي برحمت نازل وکړي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم صلى الله عليه وسلم جزاك الله